Abi Khan, welcome. Thank you, Asma Amir. Nura Tuwaya Chi Masara Waduki. Wali. Pura Batasar Wadaki, the Chish Dabara. Here for the Shinwari Nura. Shinwari with the Nura and Nika Plarenzo. My Zeno Warako. Ashnura wada ma dana kai. دبي أكيد ويلكم، حق دبي ويلكم، دي رمانة قربان، السلام خان ويلكم. بس ده ايه ده آخر جيم وين كي كده اسمع سنم يا توم سنم تيك زمان خان دي موبايل تو ده شوية. Thank you. اجيم وين كي ايه ورو سلام خم شهر شو وي ده بل بخوخة طول مرة وانا زندگي واجي تير شو ولا شو بردي خدايا ايوه ويس جرانا زندگي سر وعدو كي ملك طيب وي شو ويا اسمع توي كي ما سر وعدو يا دلت السلام خفاكيزي هذا سنم سر وعدك سنم وي خفاكي بقو جنيدة يا خيال خا خيال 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 واثق وكو او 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 ده ويلكم اسمع اسمع ويلكم سنم سرقب ولا جوز سنم سنة واللي جبت لك هو شابة آخر ني ميج اوكا وده غينا بعد فات تيك توك بانشمنت اوكا شابة ملغيري دي سر ناس ده دي اخر اي غوري خا تستاهل ده اوكي درويش سيبو ستا بي انتها مننا دراتلو ستا دير مننا وري ليها دي سبر دخا فشير دوبار راسن قال الديو محكي لارو درويش سيب ستا دراتلو دير زيادة مننا في يو ريكويست چه ایک تاریخ تبا لازمی رازی خا فا ایک تاریخ هاي ماويل ستا زندگي سنگ ماويل ستا زندگي سنگ شوا درويشا ماويل ستا زندگي سنگ شوا درويشا ديويل خداي حقا بيمارا جوڑا نکلا نو درويش سي وو خام سلام خواب رازي با ایک تاريخ باندي پی کے گیم تخا زبا دي دماشا گوم گورم با خواب رسنم عليكم وره بخا لك سال بعد ويم سيدة بلال دير مننا سيدة درواش درويش سيب سواد أمال لي مننا كمين راتو كي كان لك هو بزا مونج زرا دارده شي كرا مونج تبي خي ملگري نشتا ملگري را سر پي كي گيم كي اوكي تبه دوبارا را سان كي ويتا كمنت نواي إذا درويش كنت إن شاء الله مارا پلیز کنا پا ایک تاریخ دا پاکستان پا ٹائم 12 بجے لازم برازے گو ریزے بدر تویٹ کو مخا بیس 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 ڈبل آن گئے خا تو 20 ڈونٹ سینڈ کئے 20 والا ڈونٹ ٹون ملگری بشری کہتے 20 ڈونٹ سینڈ کئے دے 20 والا دے 20 والا سے ڈونٹ سینڈ کئے زبدی بڑے خصوصی پتہ میں درویش سے وہ اقدی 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 ڈاکٹر مننا ڈاکٹر عمر گیم گٹل ضروری دی خواہ درویش سے ڈاکٹر اشابہ ڈبل کی پلے خواہ سلام ڈبل کی پلے ڈبل کی تاور یہ دی چارہ گستی ڈبل کی پلے ڈبل کی ڈبل کی نو نو ڈبل کی در ڈبل کی ڈبل کی ڈاکٹر سنم پلے این ڈبل اخیر اخوا اگے ولیڈ زی خوا خیال بکوی اخوا ولیڈ زی پی کے جا سر دی نورا احساس سر
دا وګوره درویش سے ما درته نه وي. ډاکټر اخیره کی به ګوره، خیال کې اخیره کی اخیره کی یو مبارک شه ده. درویش سے ما درته نه وي. لیڈ کیا ورگا ما ہوتے نہیں چاہیے لیڈ زی لازم برا دے ڈینجر अरे पता ना लगी سنم لیڈ کا ور گئی سنم ہو سلام دے گیم نہ بعد ابھی ابھی مس گیم بران شو بان گیم نہ بعد تے شیر بھی ما ہم درویش سے تے ہم تا دا اس دا گیم یہ مس دا ٹو لاسٹ گیم دے درویش ناستے دے غیر کی گورے پلے کئی ناشتے زشاي عم تاسو شاي بلتي واورو مانا ما وای چې د دې ولا 5000 تر سي نو زمونږه هغه خو بیا خپاله چرته خند شم میچ ډیر لري روان دی. وعلیکم السلام. خب اوس اولګه وزا اوس نو ورګه ها 20 سکند بعد بیس سیکنڈ پاتې شي بیا به ولګي. انا بوست بوستر یې ولګول ځه درویش سی وو بوستر کې پلی بوستر کې بوستر کې بوستر کې بوستر کې لیډ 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 5000 تور سه 5000 ده بوستر کې پلی کې بوستر کې سنم بوستر کې پلی ور سره وکا دلته مو لگی دو گیم گٹل دی درویش سے وہ لاسٹ کی پلے کی لاسٹ کی لاسٹ کی پلے کی پلیز پلے پلیز ڈاکٹر بننا سجاد مننا ڈاکٹر عمر سجاد مننا ټول دا ډاکټر صاحب فالو کوي ها هغه جاسي فالو کا نظر څنګه دا هغه پلی وس را روان دي جا پلی مس شو را روان ده. اي هي يلا يلا سلاك لاك شکر لري يلا سلاك لاك شکر لري گیم مې وین کو بس ته خاص ما ګډ نايټ صبر وکړه ولی شابا تپوایا یمنو می دو گټنی بای گډ نایټ اورې ګګنا درویش ته دو ټپی وې مړ سکے خپه کول کې تور ته ډالې کې کنه استمر کرے تور ته ډالې کنو هغه و انجوای کی او بګی ګم نو می دو ته ډالې کړي بس ڈاکٹر تو پہ کپوائے بس دیکھا گڈ نائٹ پپا خیر ڈاکٹر ڈیر زیادہ مننا خوشحال اسے او حبیبا تو ٹولو سوک سوک چی ناسو چاچا چی گفٹنگ کڑے دے چاچا چی ڈبل ٹیپ کڑے دے چاچا چی وخرا کونو تو ٹولو ڈیر مننا خوشحال اسے کور ودان پپا خیر.